اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ نن ټاپک چې کوم دی هغه زموږ سره کولیسیسټایټس دی. زمونږ چې کوم ابجیکټیوز دي د ننني ټاپک په هغې کې به زموږ سره دې ټایپس موږ سټډي کوو، د هغې کازز کوم وجې دي هغه به سټډي کوو، د هغې کلینیکل فیچر به سټډي کوو، کمپلیکیشن به سټډي کوو، انویسټیګیشن او د هغې چې کوم منیجمنټ دی هغه به سټډي کوو. نو راځئ د ټولې نه مخکې اول خو دا وایي چې کولیسیسټایټس وایي څه ده. نو کولیسیسټایټس چې کله زموږ سره انفلیمیشن اف د ګال بلیډر وي دې ته ویل کېږي زموږ سره کولیسیسټایټس، یا زموږ سره ساده به دا پښتو کې ووایو چې کله زموږ سره د تریخي والا سوزش وي هغې ته ویل کېږي زموږ سره کولیسیسټایټس کېږي. زموږ سره راځو ټایپس سره دي. زموږ سره چې کوم دی د دې 3 ټایپس دي. نمبر فرست چې کوم دی هغه زموږ سره اکیوټ دی. سیکنډ چې کوم دی زموږ سره کرونیک دی. او تھرڈ چې کوم دی زموږ سره اکیوټ superimposed on chronic. اوس ون بای ون به وایو acute chronic او acute on chronic یا acute superimposed on chronic. نو acute cholecystitis چې کوم دی چې کله زموږ سره انفلیمیشن وي د ګال بلیډر دا فردر زموږ سره ډیوایډ شوی دی په دوو کې. یو ته ویل کېږي زموږ سره acute calculous cholecystitis. یو ته ویل کېږي acute calculous cholecystitis. نو تاسو به اوس په ذهن کې دا کوېسچن راځي چې زموږ سره کولیسیسټایټس خواله کېږي چې کله په ګال بلیډر کې سټونز وي. نو موږ په هغه کې ووایو چې acute calculous cholecystitis دې ته وایي چې کله زموږ سره په ګال بلیډر کې سټونز وي د هغې د وجې انفلیمیشن کېږي تقریبا 90% د ګال سټون د وجې کېږي. نو دا خو زموږ سره د دې وجه سټون شو. اوس تاسو په ذهن کې به کوېسچن دا راځي چې acute calculous any not چې مطلب سټون نشته خو بیا هم زموږ سره د تریخ والا انفلیمیشن دی یا سوزش دی. د دې وجې چې کوم دی موسټ کامنلی زموږ سره دې کازز زموږ سره کېږي چې کله زموږ سره میجر ټراما وشي یا زموږ سره میجر سرجریز وي یا زموږ سره سیپسس وي یا زموږ سره پیشنټ انټینسیو کیر یونټ کې ایډمټ وي آی سی یو کې یا زموږ سره پیشنټ چې کوم دی امینو سپریشن. نو په دې صورتونو کې acute calculous cholecystitis کېږي. اوس کوېسچن به ستاسو ذهن کې دا جوړېږي چې دا زموږ سره څه ریزن دی او وایي زموږ د دې د وجې زموږ سره دا کېږي. نو زموږ سره داسې وي چې پیشنټ په دې کنډیشن کې زموږ سره نیل بای ماوث وي د هغې د وجې چې کوم دی د ګال بلیډر ور کنټریکشن نه کېږي نو هلته کې چې کوم دی سټیسس اف د بایل کېږي او د هغې د وجې چې کوم دی زموږ سره کولیسیسټایټس کېږي یا انفلیمیشن اف د ګال بلیډر کېږي. اوس راځو دې ته چې کرونیک کولیسیسټایټس به موږ کله لیبل کوو. کله چې acute cholecystitis بار بار اٹیک کېږي ریپیټډ اٹیک کېږي نو زموږ څه د هغې د وجې کرونیک کولیسیسټایټس هم کېږي. اوس راځو د هغې نه بعد په کلینیکل فیچر کې زموږ سره پروګریسیو رایټ اپر کوارډنټ پین زموږ سره په سیکنډ باندې زموږ سره چې کوم دی پیشنټ ته زموږ سره نوزیا اینډ وومیټینګ کېږي زړه ورته خرابېدی شي. د دې نه علاوه چې کوم دی د دې دا پین چې کوم دی دا مور دین 6 هاور پورې زموږ سره لاست کېږي. او بل یو چې کوم دی موږ مخکې ویلي بیلري کولیک دا بیلري کولیک والا چې کوم پین و هغه زموږ سره د 15 منټس نه واخله د 3 هاورس پورې د هغې پین وي د بیلري کولیک. او د دې والا چې کوم دی مور دین 6 هاور پورې وي. په دې کې زموږ سره پیشنټ ته زړه خرابېږي الټې ورته راځي او تبه پرې هم راتلی شي. اوس راځو زموږ سره کمپلیکیشن ته. د acute cholecystitis کمپلیکیشن چې کوم دی موږ مخکې هم ویلي دي. اوس acute cholecystitis چې کوم دی دا زموږ سره chronic cholecystitis ته هم کنورټ کېدی شي. د دې نه علاوه چې کوم دی زموږ سره امپایما هم کولی شي. امپایما of the gallbladder دا هم کولی شي. د دې نه علاوه زموږ سره امپایما وایي دې ته چې کله پس وشي یا زموږ سره پیپ وشي په تریخي کې دې ته ویلی کېږي زموږ سره امپایما. د دې نه علاوه زموږ سره دا پرفوریشن کولی شي. دا سټونز چې کوم دی د ګال بلیډر پرفوریټ کولی شي. دا زموږ سره ګال بلیډر دی دا پکې سټونز دي. دا زموږ سره سیسټک ډکټ دی. دا سیسټک ډکټ کې زموږ سره کله کله سټون ونښلي
نو زموږ سره دې د وجې چې کوم دی د acute cholecystitis actually کېږي خو دا stones چې کوم دی دا erode کېدی شي او زموږ سره هغه چې کوم دی perforation هغې ته وایي د هغې د وجې چې کوم دی زموږ سره peritonitis کېږي او زموږ سره دا stone چې کوم دی زموږ سره duodenum ته لاندې راځي د هغې د وجې زموږ سره fistula جوړېږي fistula چې هغه fistula ته ویل کېږي زموږ سره cholecystoenteric fistula چې هغه fistula ته زموږ سره ویل کېږي cholecystoenteric fistula دا خو زموږ سره د دې complication شو اوس وایي چې کوم داسې ټسټونه دي چې هغه به دې ته موږ کوو نو په انویسټیګیشن کې زموږ سره دې پیشنټ ته زموږ سره کمپلیټ بلډ کاونټ وکړه په هغې کې به زموږ سره موږ وایټ بلډ سیلز یا زموږ سره لیکوسایډز وګورو که هغه انکریز وي نو زموږ سره انفیکشن دی ده زموږ سره دا ریزې پدېږي د دې نه علاوه زموږ سره دې پیشنټ ته زموږ سره الټراساؤنډ ابډامن پلس پیلوس کولی شو د الټراساؤنډ ابډامن پیلوس به موږ ته چې کله پیشنټ ته acute cholecystitis وي نو په دې کې به زموږ سره pericholecystic edema وي pericholecystic edema یا زموږ سره فلویډ به وي د دې نه علاوه زموږ سره gallbladder wall thickness به وي زموږ سره دا زموږ سره الټراساؤنډ باندې فایندینګ به دا وي زموږ سره د دې نه علاوه زموږ سره اوس راځو زموږ سره د دې AFTs ورته کولی شو liver function test د دې نه علاوه زموږ سره سیرم زموږ سره بیلروبین پکې کتی شو او د دې نه علاوه ALT AST دا پکې کتی شو منیجمنټ ته راځو په منیجمنټ کې زموږ سره د دې زموږ سره دوه دي یو چې کوم دی زموږ سره میډیکل منیجمنټ دی په میډیکل منیجمنټ کې چې کوم دی زموږ سره دې ته موږ دغه ورکړو انټي بایوټیک ورته ورکړو که انفیکشن وي د دې نه علاوه انالجیزک ورته ورکړو یا زموږ سره پین کیلر ورته ورکړو د درد لپاره ورته دوایي ورکړو د دې نه علاوه زموږ سره آیو فلویډز ورته ورکړو fluids ورته ورکړو او monitoring of the vitals موږ کوو BB پلس او ټمپریچر ته ریکارډ کوو thank you دا خو زموږ سره میډیکل منیجمنټ اوس زموږ سره راځو سرجیکل منیجمنټ ته سرجیکل منیجمنټ کې زموږ سره چې کوم دی سرجری دي سمپل کته جلدی کې زموږ سره acute cholecystitis دا زموږ سره کنورټ شي chronic cholecystitis ته او هغه چې کوم دی زموږ سره د هغې نه بعد د سرجریز ونه کړي نو په هغې کې زموږ سره ریپیټډ اټیکس چې کله کېږي نو اریټیشن کېږي زموږ سره اریټیشن of gallbladder کېږي او دا زموږ سره بیا کنورټ کېږي زموږ سره CA of gallbladder ته carcinoma of the gallbladder ته نو دا زموږ سره انډیکیشن دی چې بیا په وخت باندې زموږ سره د دې سرجري وشي thank you